زمنګ ویډیو در سره لایک کړي او سحر میډیا چینل در سره سبسکرایب کړي مننه. د ژمی د یخ شپې خوره خاموشي کړکۍ ته د شلیدلې پلاستیک پړخه ماتوله. امید خان په برستن کې کلک رانغړلی و. له یوه خوا د یخنۍ له وجې خوب نه ورتللو، ځکه یې لاسونه په پښو ایښي او غونج پروت و. بل طرف یې د کاکا دې خبرې زړه کې ډار ورغورځولی و چې سپوږمۍ به رانه تر هغې په سترګو هم ونه ویني شي تر څو پوهنتون ته بریالی نه شي. همدې سوچونو یې زړه کې لارې جوړې کړې وې چې ناڅاپه یې موبایل ته زنګ راغی. د چې تر څو ورته سلام وایه غیرت ترېنه مخکې شو. غیرت یم لکه چې له خوبه مې وویستې. هغه غورزنګ به پیژنې؟ کوم غورزنګ؟ خدای دې خیر کړي، څه خبره ده؟ هغه زما د ماما زوی مړه، هغه پوهنتون کې شې دی. ښه ښه، هغه غونډارې ښه څه یې ویل؟ ویل یې سبا ته به پوهنتون ته راشي چې د 12 ټولګیو فارغانو ته ID کارتونه توضیح کوي. ما ویل تا هم خبر کړم او دا یې هم راته وویل چې څومره وختي راتلی شي چې بیا وروسته بروبار جوړیږي. سهار د وخته هیلې د باغچې څخه د سون لرګو پسې له کوره په وتو کې وه چې دروازه کې امید سره سترګې په سترګو شوه. یوه شیبه دواړه چوپه خوله ولاړ و. بیا امید ورته وویل دعا کوه د کانکور امتحان مې نږدې شوی، که خدای تعالی مې کامیاب کړي ستا د دادا بانه به ختمه شي. په همدې سره یې د سپوږمۍ نه د لاس په اشاره خدای پاماني واخیسته او روان شو. سپوږمۍ د کور مخامخ کنډو کې داسې پرته ودرېده لکه د مازیګر لمر سترګه چې د غره څوکه کې ولاړه وي. د سحر لمر لا خپلې وړانګې پر ځمکه نوې غوړولې چې دوی دواړه ښار ته ورسېدل. د ښار په هغه هوټل کې یې چای وسخلو چرته چې د کلي ډریوران سره راټولیږي او بیا په نوبت کلي ته ځي. خو دوی د چای وروسته پوهنتون ته ځان ورساوه. هلته د امید کارت نادرکه و. له ډېرې ګرځېدا وروسته یې په یوه دفتر کې پیدا کړو. په کارت کې یې دوه ورځې وروسته د امتحان نتیجه لیکل شوې وه. امید دوی دا دواړه شپې له غورزنګ سره د پوهنتون په لیلیه کې سبا کړې، خو له ډېره سوچه پرې دا دوه شپې د کال په څېر تېرې شوې، ځکه د کانکور امتحان ورته د قیامت د ورځې هم سخت ښکارېده. کله چې د امتحان ورځ راورسېده له ده سره چې کومه اندېښنه وه هسې هېڅ هم نه و، ځکه یې په سړه سینه سوالونه حل کړه. د کانکور له امتحان وروسته یې د پایلو ورځې شپې شمارلې. بله ورځ خبر شو چې د کانکور نتایج اعلان شوي. موبایل یې له جېبه راوویست، غورزنګ ته یې زنګ وواهه. هغه له سلام کلام وروسته ورته وویل زه به خواري وکړم چې نتیجې مو ژر وګورم، خو دې اولو وختو کې د لوړو زده کړو سایټ ډیر مصروف وي، خو بیا هم کوښښ کوم چې انتظار مو لنډ شي. هغه ډاډ ورکړو، خو تر سبا سهاره یې هیڅ پته ونه لګېده. امید او غیرت آخر دا فیصله وکړه چې باید یو کس ښار ته حتما لاړ شو، نیټ کیفې کې خپل نتایج وګورو. غیرت امید ته وویل یو بل نه به یې څه پټو، زه خو هسې هم په ځان باوري نه یم، تا خو 12 کاله په ځان خوبونه حرام کړي، اوس خو باید اطمینان حاصل کړي. امید هم ورسره ومنله. ښار کې یې په پښتنو نیټ کیفې پیدا کړه. هلته د ده په څیر نور هلکان هم په دې انتظار ولاړ و چې خپل مستقبل ورته معلوم شي. دی هم ورسره قطار کې ودرېدو. یو به په نمبر نیټ خونې ته ورتله. د لږ ځن وروسته به د چا خوله له خندا ډکه او د چا به سترګې سرې راووتو. بالاخره د ده نمبر هم راورسېدو. د نیټ خونې کمپیوټر کار ورته وویل ID نمره دې راته ووایه. امید ورته ID نمبر ورکړه. لږه شیبه وروسته یې په مسکا ورته وویل مبارک شه، خو شیرني به پکې وي، ځکه ته په ښو نمرو د ننګرهار پوهنتون ادبیاتو پوهنځي ته بریالی شوی یې. امید له ډېرې خوشحالۍ ځوان ته د 100 افغانیو پر ځای 300 ورکړې او له نیټ خونې په منډه راووتو. له ځان سره یې ویل اوس به موبایل ته کار چې کړم ټولې کورنۍ ته به مبارکي ووایم. د کاکا په زړه به مې یخې اوبه تلی شي او سپوږمۍ به نو. زړه یې له خوشحالۍ درزېده.
د سړک په پورې غاړه یې د کارتونو د پلور غور تر سترګو شوه. منډه یې کړه. په سړک د بریک ترخو غږونو د لارویانو سترګې ورواړولې. کتل یې چې امید د واده په ورا پسې د مست ګلپوش موټر تر ټیرونو لاندې وروستۍ سلګۍ وهلې.